دہر بے وسڑ لا سمل کا ٹکورے بچا دہر بے بس سڑلا سمل کا استقبال کے دی زوانانو آغا دوڑی خلاص کرے چھے دغا دوڑی وہ پہ 31 تاریخ کا خیری اگر نور پاٹو میں خلاص ہوئے کا خیری زمان دا امید دیستا سنا زچے نن دا زوانانی نم مخامخ نو دا مالا دا دی خبر اکاسی رہ کئی چھے کا خیری تاسو وہ پہ 31 تاریخ دا پاکستان کی پرس پاٹے دا امیدوارانو دا غشی پر نخا کے امانے چھے کم ولاڑ دی چاہے کہ احمد بادشاہ دے سناب گل روڑ دے موتمم روڑ دے اور زبیر روڑ دے اور دا لالا دے دغل دا ٹبر دا داغی پاک کے بعد ان شاء اللہ تاسو دا غشی پاک کے دا خپل توانائی اور دا خپل سڑے سے کم کرے دا با خان تاس کے خیری دا کوئے استعمال ہوئے اور پا غشی مانے بدا ٹاپا اور دا مہر لگوئے مالا دا خپل مباہمت پالیسی مرا کوا پختون ظلمے یا مدغر سرمے ہو جانگوا پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی سید محمد علی شاہ بادشاہ سید محمد علی شاہ بادشاہ فخر عثمان خیل حاجی سناب گل فخر عثمان خیل حاجی سناب گل وہ چارہ توی چی او خمل گرے گورو کو چرت بزو چال بزو چارہ توی او خمل گرے گورو کو چرت بزو چال بزو ما ور توی اس غم مکوا بدرگی تا بزو باچا نہ بزو دا سینو نو من کا خیری مخالف تشکس ور کڑی رے دننا ستاسو دننا دا تینزو وانا اوتا زمان دا دری وانا پولنگ سیشنا امبارک شا انشاءاللہ ز دا پر استیڈ ویل غالم چے پا نروبو ویلج کونسل کی با آئندہ دا پارا من کا سوک نو دری گی ملکن زمانگا منی للکانا را خو ویلج کونسل با ورنجن مل للکانا انشاءاللہ دا با تسلی ساتے کل چی پیپل پارٹی نو دا منگ دا دے غریب قوم چی دے نو دیر برا حالاتو نو بگا بغیر دا خان چی نو زمن سر بلا او دا نو نو دا صدر ایو خوان نروالا تر عمران خالا بوری دا حکومت نو زمنگ دا مخ تیر شو زہی زہی مطور دا زمنگ دا لیدو خبر دے دا زمنگ دا کتو خبر دے دا دا اور دا خبر دے دوستانو میا محمد علی شاہ صاحب تا یہ اور ما درخواست اور کو بدا کو سکے چھ دا غمڑو بب رحمان جی سے باغا جنازے لا دے را گلو ما وتے می سے وہ دا لا کڑے پاس مند دا دیر غریبانان خلق دے بدے دے کہ او د دوی چھ کلا مڑے اوشی نجی اغا ورتا پجڑا شی او چھ بیا مڑے کلا
یو سڑے پیدا کی دی مڑے بدے کم دے خخے نو محمد علی شاہ بادشاہ در تا سوال کوم د غریبانو د فارا چدل تو د مقبره والا جڑا دی رشی او د خبر بغم کی پری دی مے محمد علی شاہ زندہ باد پدغه مقبره باندې دل زو برکی اور کوم ان شاء الله او زب ان شاء الله چه اور دی غو محمد علی شاہ بادشاہ تو وام ان شاء الله کم مشر چراغل دی ان شاء الله تعالی اغه د پاکستان پیپل پارٹی مشر دی او ان شاء اللہ تعالی ټول بورتا د مشره په نظر ګورو په میرټ فیصله وکي د کارکردګۍ په بنیاد وکي حق ته حق وای خدای دې کی چې دې دا د داسې فیصله ای چې زما ضرور خلاف نه زه په بالکل نه خبرېږم او صرف دې دا خبره دې قوم تک دم آیا سلور کالا چې دې حکومت کمی وعدے کمی دعوے کرے ہوئے دل تیو کا سرا پاسی کاغذ پی ٹی آئی سرا تعلق ساتھی کد بلے پارٹی سرا تعلق ساتھی قسم دے کبھی زخم پکے گم کد پیپلس پارٹی سرا تعلق ساتھی قسم دے کبھی زخم پکے گم دا خبر ثابت کی چہ دی حکومت صوبائی حکومت مرکزی حکومت زمنگا دی لوکل منتخب نمائندہ زمنگا ایم این اے سے دی قوم سرا چکم وعدہ کرے وا دا مہنگائی خلاف یو دا خبر بے کول جزا وا مہنگائی ختموم مہنگائی بخ کموم یادم شی عزت مندو سلور کا لمخ دی دا عمران خان وعدہ کرے وا دی زوانان اللہ چکم ارد گرد زما خوشا ولاڑ دی وی یو کروڑ نو کریانے بے عزت مندو اور گو دے غریبانہ رولا با زب پنزوس لکا کورونا عزت مند جوڑو زب دے ملک نا بدمی ختمو زب دے ملک نا بے روزگاری ختمو یادم شی دا خبرے زب دے بجلی او دا گیس چکم نن سبا اسمان کی خبری کئی دا گیس بل دا بجلی بل دا قیمتوں با عزت مندو ختمو نن پا حق دیاڑائی کی یو کس را پاسی او ما دے دیوی چیرہ پا یو دیاڑائی کی یو تروڑا اوڑا سو کور تر اوڑے شی فیصلہم با جذبات ہو کے کرے دے نن ولی منگاری او سڑے سومان دے دا مہنگائی نا دا غریب دا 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 بے روزگاری نا نن پا دے تحصیل کی منگا دا خبر از زکار دے کے کو چی بے تیر یو نیو میاش کے شپاڑ اس کسان عزت مند دا ٹوپک دا گولین ہوا تل دا سے حل پا دے تحصیل کی عزت مند شورو دے پا پنزو زرم قسم دے خلق سڑے وجنے پا دیر زرم سڑے عزت مند خلق وجنے خلق دمر تنگ شوے دے خلق جون دے عزت مند اور دا صرف اور صرف زمنگا دا غلط فیصلے دا وجہ دا موٹروے گن دے روڈ سے جوڑ شوئے دام دا پاچا جوڑ کرے پا دے قالدارہ کی چسون اسکلون جوڑ شوئے دی دام عزت مندو پاچا دا جوڑ کرے دی پا قالدارہ کی چسون ٹرانسوامری لگی دی دام دا پاچا لگے ہو دی پا دے قالدارہ کی چسون گیس شکر الحمدللہ کور کور تور سے دام پاکستان بھی پس پاٹے دا کرے دی پاچا تارے نور سے ہوگی او کزنن تا نه د تاسو کوم چې په دې ټولي ایروشای نون کونسل کې د 15 لکه روپو کار دی کړو د 10 لکه روپو دی ورته بوډونه لګولې ز په خپل ام بي اي پاتې شوم زمنګ کارکردګي د دې ایروشا د پاره دا نیر شکر الحمدلله زمنګ په دور کې زد ترقیاتی کارونه باندې تاسو باندې سه احسان نکوم او سر دې وجه نه ته یادوم چې نن زمنګ ام بي اي سه موجوده ام بي اي سه مو وي ویچی بادشاہ پا پینزل سکالو کی سکڑی دی اس دا نظر چشمی در ازنے شو جوڑ ہو دا نظر چشمی در جوڑ در کما چی رون دے نظر دے کار نکے